تمام چې سول ویلمانه راغلی دی دیو بهادا مشکور یم او خصوصا انجینیر امیر مقام صاحب او د دې اسپیټال د ایمس ډاکټر غلام رحمانی صاحب زه د 2012 نه راوخلا تر دې وخت پورې د کډنی مریض یم 2012 کې یو کډنی ما په پشاور حیات آباد کې وستلې و چې په هغې کې رسولی وه دې نه پس 2015 کې دویمه کډنی ښي طرف چې کومه ده په هغې کې رسولی راغله نو هغه په ایسایوټي کراچۍ کې وویستلی شوه اوس دا وخت زما دواړه کډنی نشته دی د 18 میاشتو نه په ډیالیسیس باندې یم دې نه مخکې به زه په کراچۍ کې په ډیالیسیس باندې وم او 20 مئی نه پس زه سوات خپلې علاقې ته راغلم او دلته ډیالیسیس کوم او د ډېرې زیاتې سختې نه بچ شوم ځکه چې په کراچۍ کې په رهایش باندې زما نه ډېرې خرچې کېدې او ما ته هلته ډېر زیات مصیبتونه وو ځکه چې یوازې ډیالیسیس هلته زما نه وو زما نور اخراجات هلته ډېر زیات وو نو اوس زموږ په علاقه کې زموږ په سوات کې زموږ په کور کې الله جل جلاله د انجینیر امیر مقام صاحب په کوششونو باندې د ایمس ډاکټر غلام رحماني صاحب او نور چې پکې چا خپل کوشش کړی موږ ته نه دي معلوم لہذا چې چا پکې خپل کوشش کړی الله جل جلاله دی هغوی له جزای خیر ورکي ځکه چې موږ د غټ مصیبت نه بچ شو هفته کې درې ډیالیسیس زما کېږي یو ډیالیسیس زما څلور ګنټې کېږي او نور دیگر چې کوم ایپوکاین انجکشنې دي نور داسې سیزونه دي په ډیالیسیس کې موږ ته د هیچ چا د طرف نه څه تکلیف نشته دی تمام اسپیټال چې څومره سټاف دی هغه د تمامو مریضانو سره ډېر حسنی سلوک کوي اړو د سړي ذهن کې دا راځي هم نه چې دا اسپیټال دی او که زه په خپل کور کې یم لکه څه قسمه تکلیف موږ ته نشته.